اشنا ستا د منزل د تیندکونو نه مننه اشنا ستا د منزل د تیندکونو نه مننه خوږېږمه دردېږم خو کلاکېږم در روان یم ښایي دا مقصد یې وي چې خپل یې کړو په غلا الفاظ ولې چې غږېږي نو د سترګو پټوي ولې د خدای خو چې ستا تکې تورې زلفې که کافر د خباشۍ ستا تکې تورې زلفې که کافر د خباشۍ ای خدایه په کافرو دې میان څومره کافر دي د ګلانګور نه کړي من د خپل وطن انګور خورو او انار خورو د اجوا خجرستا یم په جنت مننه به خپل صاحب سر مو د بیړۍ د سمندر په سر سر مو د بیړۍ د سمندر په سر سر په طوفانونو وهي سر په سر سر مو د بیړۍ د سمندر په سر سر په طوفانونو وهي سر په سر مینه د ښکلا نه بغیر هم کیږي مینه د ښکلا نه بغیر هم کیږي چاوي چې کوای نشي ړانده فکر د لمر غوندې هر چا ته رڼا ورکړم چې د لمر غوندې هر چا ته رڼا ورکړم د ښکلا خالقه ډېره مینه راکړه غوسهګۍ مچکې سرې راواړولې په اوبو کې یې لمبې راواړولې وا زړې سندرې کومې خوا دې یوړم دا دې سره کم شیبې راواړولې چې د بلې جینۍ نوم به دې پرې لیک وي ما پسې کتابچې راواړولې له شاهي نه تېرېدم خو تېره نه شوم په کیسو کې یې کیسې راواړولې چې چترتا هر لاره درومي که دوی ولاړ چترتا هر لاره درومي که دوی ولاړ وي څوک د ماکې وارثان څوک د کلیسا وارثان عشق में د جنون تر پړاو ورسید عشق में د جنون تر پړاو ورسید زړه کې مې د عشق لیونۍ څړي کېږي ټوله شپه بهاره څڅوم اوښکې جوړې مې د خدای سره اړیکې پټ پکې حکمت د ځان د بیې پټ پکې حکمت د ځان د بیې دا وی دی بچای چوکۍ اکثر په سر خود بدل سترګو نه چینه خود بدل سترګو چینه غبرګیزي خود بدل سترګو چینه غبرګیزي یکه د عشق په نامه غر پسار ستاسې اجازه یې نو وایي زاغ په قدر د سرو ګلو څه پوهېږي زاغ په قدر د سرو ګلو څه پوهېږي خاص په لفظو د بلبلو څه پوهېږي وایي که ګیډۍ ورته د سرو ګلونو جوړ کړي خر د ګل په بویولو څه پوهېږي ستانه بخیر کوم ځای ته بسې سو مین به وي که سترګې توروي سو خودکشي وکړي که وژاړي بچي خو چې کور ته وړلی هم نشي بندی سو یو شعر په ځا کې وایم د درک د که خلیل لوری معلوم شو د درک د که خلیل لوری معلوم شو واړه عمر به مزل په پښو در وکړم نړۍ ګل شي نړۍ ګل ته مخامخ وي ګل چې وخاندي او ګل ته مخامخ وي د بوتل په تشولو بوتل ډک شي د بوتل په تشولو بوتل ډک شي یو بوتل نو بل بوتل ته مخامخ وي یو دوه بیتونه نور هم درته وایم ځلانده مرغلرې مې پکار دی ځلانده مرغلرې مې پکار دی یو څو د ژوند ملګرې مې پکار دی پسته مسته خبره راته وکا پسته مسته خبره راته وکا پسته مسته سندره مې پکار دی بس چې یو له بله د هر چا معیار بدل یو له بله د هر چا معیار بدل دی د خوشحال او د شهیدا معیار بدل دی د کافیې تر نازکو برخوګانو د کافیې تر نازکو برخوګانو په غزل کې د معنا معیار بدل دی د مضمون افرینی د الازو د مضمون افرینی د الازو په هر چا کې د ښکلا معیار بدل دی
زه به یو باید بل دا یو شعر دی چې ښه پوهېږم چې نه به یې ولاړه ښه پوهېږم چې نه به یې ولاړه خو په کور یې احترام ونه ورو تېرېږم دا ورماتې غوندې ګلابو د ګلونو تبسم یې د ګلابو د ګلونو تبسم یې خزانګاه د یوه ښکلي ترانه د زړه دښته کې د کونج په کونج ګورم رانه ورک شوې یاره څه شوې تاری کوم یې شرنګوې لکه رباب مې د زړه بران دی د مینې میکده کې داسې کوم یې وچکلي مې د زړګي په خوست رغلي راورېږه ته باران د تراکم یې ډېر ښه ولا د بهار د هر غزل په سمندر کې د خوږو خوږو لفظونو تلاطم یې چرته ادب ملګرو چرته سیاست ملګرو د محبت په رنګینو کې وخان مه څاروئ دلته ښکلا مطرح او مینه کړي پر زړونو حکومت په دې تنکیو ګلدارو کې وخان مه څاروئ یا او ورکیږي خود سایه د وړانګو په لاسونو کې وي ساده صاحب ورکیږي خود سایه د وړانګو په لاسونو کې وي زمونږ برخه څه وي برخه په ګلونو کې وي سهار مې خوله پسې وتلې وي خندلی نه شم په کومه شپه چې مروره په خوبونو کې وي د خدای لویي ګوره د مینې کرامات یې ګوره ښکلي قرار و د په بې قرارو زړونو کې وي په یوه ګل کې هم شبا خوشبویي نه تم کېږي په یوه ګل کې هم شبا خوشبویي نه تم کېږي ښایي یو ګل یې ورک په تېرو بهارونو کې وي هغه هوا په ما شپېلک وهي ملنډې وهي چې زنګېدلې دي د زلفو په تالونو کې وي شاهینه داسې یو ارمان لکه ویشتلی مرغای شاهینه داسې یو ارمان لکه ویشتلی مرغای چې خوشی کړی د په تورو مقامونو کې وي موږ د بیا بیا ترې قربان وطن چا په چا خرڅ کړ موږ د بیا بیا ترې قربان شو په وطن چا په چا خرڅ کړ په دالو یا خدره کې څو خبرونه راته وایي